دستر بخون کې او مهربان الله پنامه د اریانا ټلویزیون قدرمن خوګو زړه تر نږدې لیدونکو زما د زړه د تل د مینې ډک ډک سلامونه ومنئ په دې هیله چې تاسو ټول روغ جوړ خوشاله د ژوندانه په ټولو چارو کې بریالي اوسئ امشب بازی پنجم بین تیم‌های دیلی کپیتالز و چنای سوپر کینگز است دوستای عزیز در لیگ برتر کرکت هندوستان با امید که تا پایان برنامه با ما باشین لذت ببرین او خوانتری واخلای دوستانو د ټاس مراسم خبرې دوته چمتو دي زو په ګډه میدان ته ټاس مراسم ګورو او بیرته راګرځو خپرونې ته ادامه ورکوو دیلی کپیټلز ټاس وګټه او خپله د توپ اچونې فیصله وکړه دوه داسې لوبډلې نن شپه سره مخامخ کیږي چې د جدول په سر کې ځای لري دیلی کپیټلز هم پیاوړې او تکړه او ځوانه لوبډله ده او همدارنګه چنای سوپر کینګز هم پیاوړې لوبډله ده چې دا اوس د جدول په دویم ځای کې ځای لري البته د شپاړسو پوینټونو سره دواړو کوالیفای کړې ده مخکې راوند ته او وبګورو چې نن شپه ام ایس ډوني بیرته راغلی دی ټیم ته چې څنګه کولی شي څومره ټارګیټ د ډیلی کپیټلز ته وټاکي او بیا د هغې ټارګیټ یا هدف څخه دفاع وکړي راځو دلته پوینټس ټیبل ته لکه څنګه چې مخکې یادونه وکړه ډیلی کپیټلز تر دې دمه د آی پی ایل لوبو په لړۍ کې البته د 2019 آی پی ایل لوبو په لړۍ کې 12 لوبې کړي دي البته په دې کې د 12 لوبو سره 14 پوینټونه لري چې لومړی ځای لري او چنای سوپر کینګز هم 12 لوبې کړي دي 14 پوینټونه لري چې دویم ځای لري همدارنګه ممبئی انډینز بیا دریم ځای لري چې 12 لوبې کړي دي او 14 پوینټونو سره دریم ورپسې بیا سن رایزرز حیدرآباد لوبډله ده چې 13 لوبې کړي دي د 11 پوینټونو سره دوی څلورم ځای لري 12 پوینټونو سره څلورم ځای لري همدارنګه راجستان رایلز بیا د 11 پوینټونو سره پنځم ځای لري کی کی آر یا کلکتا نایټ رایډرز لوبډله بیا ورپسې د 10 پوینټونو سره شپږم ځای لري او کنګلون پنجاب چې ډېرې لوبې وبایللې د 10 پوینټونو سره وم ځای لري او آر سی بي چې نور هیڅ چانس نه لري چې مخته لاړه شي 13 لوبې کړي دي د 9 پوینټونو سره آخر کې ځای لري قدرمن دوستانو لوبه به نن شپه په دې جالبه اوسي چې دوه پیاوړې لوبډلې سره مخامخ کیږي او راځو دلته د جګ سکور لرونکو یا چا چې ډېر زیاتې منډې کړي دي په دې آی پی ایل کې د دوی نومونه درته اخلم په لومړي سر کې ځای لري ډیوډ وارنر تکړه او بااستعداده توپ وهونکی چې واقعا د سن رایزرز حیدرآباد زیاتره لوبې د ده په مټ وګټل شوې د او بیرسټروپ لومړی ځای لري د 692 منډو سره لومړی ځای لري کی ایل راهول د کنګ 11 پنجاب لوبغاړی دی چې بیا د 1560 منډو سره دویم ځای لري انډرو رسل بیا د 400 او 680 منډو سره دریم ځای لري شیکر داون بیا د 451 منډو سره بیا څلورم ځای لري ویرات کوهلی بیا د 498 منډو سره شپږم ځای لري بالکل او کریس ګیل بیا د 448 رنزونو یا منډو سره بیا شپږم ځای لري ویرات کوهلی پنځم ځای لري او کریس ګیل شپږم ځای لري دوستانو ورپسې جونی بیرسټو دی دوستانو چې 445 منډې کړي په دې آی پی ایل لوبو کې اووم ځای لري ایبی ډی ویلرز بیا 401 منډې کړي دي اتم ځای لري کوینټون ډیکاک بیا د 353 منډو سره بیا شپږم دولسم ځای لري بالکل نهم ځای لري قدرمن دوستانو د خپرونې په دې برخه کې زه نور هم ریکارډونه تاسو ته وایم چې په دې آی پی ایل کې تر ټولو ډېرې وکټې چې اغوستې دي خو اوس یوه لنډه دمه لرو بعد د مینه را گرزوخ پروانه تا ادامه ورکند. خوش آمده بیننده عزیز، امشب بازی پنجاهم بین تیم‌های دیلی کپیتالز و چنای سوپر کینگز، دو قوی ترین تیم‌هایی که در لیگ برتر هندوستان هستند و تا به حال بهترین بازی کردن. او دو قوی لوبدل په دی ویل شو دوستانو چې د جدول په سر کې ځای لري دیلی کپیتالز او ورپسې بیا د چنای سوپر کینگز لوبډلې. پرون شپه باران و په بنګلورو کې او لوبه د 5 اورونو ته راښکته شوه، که څه هم 5 اورونه وشو، البته په دویم پاڼۍ کې هم 3 اورونه وشو، بیا هم باران شو. اوس هایلایټس د تیرې لوبې خپرېدو ته چمتو دي، په ګډې سره ګورو. د پرون شپنۍ لوبې هایلایټس مو په ګډه سره ولیدل چې لوبه بیا د باران له وجې ونه شوه او 1 پوینټ دواړو ټیمونو ته ورکول شو. راځو دلته د هغه لوبغاړو نومونه درته اخلم دوستانو چې ډېرې ویکټې د دې آی پی ایل لوبو په لړۍ کې اخیستې دي. کاګیسو روباډا تر دې دمه 12 میچونه کړي دي، 25 ویکټو اغوستو سره لومړی مقام لري. بیا شریاس ګوپال د 13 ویکټو سره دویم مقام لري. عمران طاهر بیا د 12 ویکټونو سره، البته 14 میچ چې کړي او 12 ویکټې اخیستې دي، دریم ځای لري. یوزندرا چاهل بیا 14 میچونه کړي دي، 12 ویکټو سره څلورم ځای لري. همدارنګه بیا دیپک چاهر 14 میچونه کړي دي او 15 ویکټې اخیستې دي. محمد شمع د کنګ 11 پنجاب بیا 12 میچونه کړي دي او 14 ویکټو سره 15 ځای لري. دیپک چاهر بیا 8 ځای لري. راشد خان زمونږ زمری لوبغاړی بیا 12 میچونه یې لا تراوسه کړي دي او 14 ویکټې اخیستې دي، بیا 9 ځای لري. راویچندرن اشوین ورپسې بیا 12 میچونه کې 14 ویکټې لري چې پرله پسې 8 ځای لري. جسپریت بومرا چې د نړۍ بهترینه بالر دی 10 ځای لري، 11 میچونه یې کړي دي او 12 ویکټو سره 10 ځای لري. سبا شپې ته د آر سی بي لوبه ده او په دې هیله چې، البته سبا شپې ته د آر سی بي نه ده، سبا شپې ته بیا د حیدرآباد لوبه ده، په دې هیله چې زمونږ ګران تکړه او خوږ لوبغاړی د نړۍ پیاوړی لوبغاړی راشد خان 15-16 ویکټې واخلي، ټول پې خوشحاله کیږئ. قدرمن دوستانو، موږ د پوښتنو په لړۍ کې نن شپه هم ستاسو څخه پوښتنه لرو. تاسو کولی شئ چې همدا اوس د افغان بي سیم کارتونه م راواخلئ او امادګي ونیسئ، د 22 شمیرې ته خپل ځوابونه راولیږئ. شما میتونین دوستای عزیز که همکنون تلفن های افغان 20 تان را برداشته به شماره 2222 جوابتان را ارسال کنین. ستاسو په نظر به د نن شپې په لوبه کې غوره لوبغاړی د کوم لوبډلې اوسي، د دیلی کپیتالز یا چنای سوپر کینگز؟ به نظر شما در بازی امشب بهترین بازیکن میدان از کدام تیم خواهد بود، از چنای سوپر کینگز یا دیلی کپیتالز؟ جواباتان به شماره 2222 همین اکنون ارسال کنین، ما منتظر جوابهای شما عزیزان هستیم. قدرمن دوستانو، ډیره زیاته مننه چې تر دې دمه زموږ سره وئ. لوبه پیلېدونکې ده، زو په ګډه میدان ته، لکه څنګه چې مو مخکې یادونه وکړله دیلی کپیتالز ټاس ګټلی دی او خپله د توپ اچونې فیصله کړې ده، او چنای سوپر کینگز هم پیاوړې لوبډله ده د دونی په مدیریت. زو میدان ته لوبه ګورو او بیا خپرونې ته ادامه ورکړو. بیا هم ښه راغلاست قدرمن دوستانو، لومړۍ پاڼۍ مو په ګډه سره ولیده. 180 هدف وټاکل شو د چنای سوپر کینگز لخوا د دیلی کپیتالز لوبډلې ته. په لومړیو کې داسې معلومېده چې 113 یا 140 پورې به ټارګېټ اوسي، اما وروستیو کې ایم اس دوني د نړۍ پیاوړی کیپټن او واقعا چې بهترینه لوبه یې وکړله او بهترینه توپ وهونکی هم دی، په 22 بالونو یې 44 منډې وکړې او ورسره بیا سریش رانا هم ښه منډې وکړلې، 59 منډې وکړې، 30 بالونو ته مخامخ شو. فاف ډپلیسس هم د 41 بالونو په لوبولو سره 19 رنزونه واغستل. هدف که څه هم په دې پیچ دومره لوړ نه دی، البته دا پیچ د بالینګ دپاره ښه سازګار دی، نو Fakir Koma che the Delhi Capitals lob dalabam padihasa ki che hadaf zan warasai albata da lob wogati landa damalaru bad damina bya ragarzu dostano خبرونه ته ادامه ورکاو دویمه پاڼه مهیروي په ګړې بیک سره